دا ولایت پنشیر ولایت مقام د الحمدلله چې دلته مجاهدین غټ د سره مجاهدین د تاسو ویني د هلمند ولایت هغه زرکسی زقیتی مشران او ملګری دلته په الحاله مون سره موجود دي نو د ولایت مقام په الحاله د مجاهدینو په لاس کې ده تاسو ویني د ولایت مقام دا